السلام عليكم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غران مينوالو څنګه چې تاسو مونږه برج غونو فول پای کې سپینجو ماترازي او ملنګړ او دا یو تاریخ شو زګونو دا غینه بعد مونږه لاندې راغلو او دا یو بلدیګره تنګي وته د نیمګولي دا واد نیمګولي دا یو ډیر زبردست مقامت دی او دلته را زمونږه مرګري ډیر شه راغلي چکر لا او دا یو دې جګره چې لاندې تسینم ښکاری او لپاسه لکه لاندې ټانګ دی لپاسه دا غر دی او دا یو ډیر زبردست جګره او دلته شوقین دی لکه لوبغاړي کرکټ لام راځي خپل لوبي موبي کوي او هغه ګروم به هم تاسو مونږ وښایو او دلته یو څو ملګرونه د دې په باره کې سوالات کوو دي او چکر له راغلي مختلف مختلف جګونه ده السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستاسو څه نوم دی لقمان او تاسو تاریخ د کوم ځای سره ساتي جی د منګلي سره تاسو دلته چکر له راغلي او تاسو ډېر ښه جګونه ولیدل تاسو په کوم سره یو څو جګونه منوالې چې هغه تاسو ډېر خوښ شول دلته په دې منګولې کې جی په دې کې خو زمونږ یو د سپین کور ټول دا هم ډېر ښکلی ځای دی یو د ملنګر ته ډېر لکه مشهور ځای دی یې کې دا یو د څنګه دی کنه دا هم ډېر مشهور ځای دی کې دا د کراکستان کرکټ کې او دغه دا ډېر ماشاالله ډېر ښکلی غر دی ډېر ښکلی غر دی او ونې پکې هم ډېرې دي او ډېر سپیشل ځای دی مرغې هر طرف پکې هم دي او شین غر دی او بیا تاسو د دې سیاح په لکه سیاح ته تاسو څه پیغام ورکوئ مونږ به ورته دا ووایو چې لکه اوس خلک وایي مونږ کالام ته ځو ملم جبې ته ځو ګبین جبې ته ځو مختلف جګونه دي لکه هغو ته د دې پته نه شي لکه د نیمګولۍ کې دا غر څومره دی لکه ولې کې ځکه چې د دې مین خبر راځي چې روډ ورته نه شي څه خبر ده چې دلته روډ شي او کدا خو ولیدو کنا خلکو نو هغه جګونه به پرېږدي او هېڅ خبر راځي ډېره مننه لقمان ورو دې دا زموږ سره یو نوی ملګری دی او ځینې هم د دې په باره کې تاسو سره سلام علیکم څنګه څنګه دی عبدالله خان مونږ ته دا وایي تاسو دا شکر لراغلی او تاسو څه ولیدل او څنګه انجویمنټ صحیح دی او تاسو لکه د دې مشهور دیګه چې کوم نه ملنګټ هغه دې مبارک تاسو ته وایي هغه دې ډېر خپل دې د هر دې په خپل پارک باندې ښکاري بس ډېر مهرباني عبد الله روح یانو مینه والو څنګه چې نور ملګرو خپل خپل راي راکلا او زموږ دایو مسافر روړ دې تاسو نه دې تاسو سعودي څومره په شو چې راغلي زموږ تقریبا 3 کال اوسه دې راغلي په بل څه دې باجن ملګرنو موږ دا چې ډېر ور یو وادي وسو څکړې او دلته راغله په چکر باندې په ټور باندې نو دلته موږ دا کوشن ته کوم چې لکه تاسو د ګونو ویل دل نو تاسو د دې په واره کې څه وایي دلته زه خو ډېر زبردست یم ما خو ول په دې تقریبا 3 سالو کې لکه کله دې ته په ورځ کې څنګه پیر راځم نو په دې ځای کې خپل نو په چار بڑی عمر درو باز دې چې کدی جبې ته نه چای چې موږ دې ته چای چې کالم بیا موږ له دمګه باندې په شرار ته موږ ور راکړه چې دا تاسو یو څه کتاب مو ده تل دې خپل غټم کې دی دا ډېر خپل ځای ده او لکه موږ راځو دې خپل ځای له جوړ او څه پکې نه وي او دا د خپل سعودي مسافر روم تاسو پیغام ده اول زمما پیغام ده چې رورا کتن دا وګوري لکه چې تاسو ته جنت ته تاسو چې په ډېر راځي نو ټول او دې او نور الله تاسو ته څنګه په دې یو دا د دې په لکه دا و چې تاسو راځي نو دلته په او خاص کر تاسو مسافرونه کې څوک څوک دي چې هغه تاسو سلام پیښوي چې او چې یو ګرات سلام ډېره مهرباني السلام ګرانو مینهوالو مونږه د ډېرو ملګرو نه تپوسونه وکړل چې ملګری ولاړ دی او دا سړی روپیا روپیا ښکاري د به ډېر انجویمنټ کړی او ډېر معلومات پیدا دي نیمولې په باره کې السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دی زمانم بیا نام خان دی خاجا کوم سر تعلق ساتي مونږ د دې نه ولې سر تعلق ساتي خاجا خپل کلی نه ولې سر تعلق ساتي تاسو د خپل کلی په باره کې تاسو دوه سر کرای دا
زمونږ کله ماشاءالله ډیر خسته ده دا ډیر کوله ده دلته کې مونږ تری وبره کورلا مونږ ټول وو او زمونږ واپس یو کړه خپل کور تر وانه ماشاءالله مونږ ډیر ځې ته قدم قامت وکړو دا چې دا ډیر کوله ده خلک زی تورلا جبین جبیتا ملم جبیتا مختلف زینو ته دي مونږ غوښته دا ریکوست کوو چې اس خپل ټیم نه سپې خپل پیسې نه خرابې او حالان کې د دین دې له خپل کم خلک دي مونږ غوښته دا ریکوست کوو چې راشي دلته کې او دلته کې خپل پروګرامونه مناسب کی دا چې دې ډیر خپل دې ان شاء الله تعالی بیا په پښه لري ښا روز ته تو سیاح ته څه پیغامات کې دلته راځو باندې مونږ خو سیاح ته دا پیغام ورکو چې څنګه ما تاسو مخ ویل چې لکه خپل ټیم خپل دغه نه ده کې خو راځي دي دلته کې حالان کې دلته کې مدې ته مشکلات دي ځکه چې دلته کې لارې هم له کوټې سختې دي او بل لاشه ده مونږ چې کم سي ته تللی او خو ډېر زیات ښایسته دی حالان کې هلته کې رسایي لږ ګرانه ده د ګاډي لار نشته نو دوی ته به لږ تکلیف نه لګېږي خو نور به ان شاء الله تعالی خوشحاله وي ځکه چې ننګولی یو ډېر ښایسته دی ډېره مهرباني علم یول خو مونږ لوګ غوین جابې ته خو بیا زمونږ دی بازنی وړولې اجازه نه ورکو دا غیر لا سمون زمونږ مشران نه چې د خپل غړ ته لاړ شي د خپل غړ ته لاړ شي دا کولای شي چې مونږ دی غړ ته لاړ ډیر واقع چې ډیر کولای شي او تاسو د دې دی په واره کې لکه سیاح ته پیغام ده نو چې راځي پیغام ورکو چې لکه هغه بل ځای بل طرف ته ځي او دې طرف ته ځي چې کله راځي ولې چې ډیر کولای شي او مہربانی پرانو بینوالو آر یو سړک پله خپله راکړه او زموږ اوس یو قدرمند دوست دی زموږ قدرمند چې په موبایل ډېر ګران دی د هغه نه مونږ یو څو تپوسونه کوو چې هغه خپله رایه راکړي او هغه به مونږ ډېر شکر گزار یو. السلام علیکم. تاسو نوم څه دی؟ تاسو کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ نیمګولې مال برخته سره تعلق ساتم. تاسو نیمولې او دغه تاسو کلی دی تاسو لکه د څه وایي د دې نیمولې د نیمولې ولې وایي او تاسو لکه په کم وخت نه دلته ماشاء اللہ داخل زمین کا پیدائشی کے لیے رکھنے میں پیدائشی ہے زمین اسلامی کا کیوں چڑیا گیا دل کی پیدائشی ہے بس وہ ننگولے تھے ننگولے بولے ہوئے دیکھ مختلف وجوہات تھی مشہران نے منگا دلی بال ہوئی دل کے ننگولا شہزادہ اسے تو اگے پہنچے باندھے پہ دے تو ننگولے تھے ننگولے ہوئے بیا منگا محلہ بالختو کوئی چیز بالختو تھا بالختو میں دیکھ دیو جنہیں چیز دل دیں گے بدل جی کی چائے اس پیسہ تلو داغا نہ بالخ نمو نہ تو بھائی بالختو بالختو هغه هغه چې دی هغه بالختي نوم شو بالختو محله او اوس موږ راغلو دلته کې چکر له الله ملګري ډېر زیات خوشحاله شو د انجویمنټ وکړو او ډېر په خوشحالۍ باندې لاړل په خوشحالۍ باندې هغه واپس راغلل او ډېر ښایسته علاقې دي زما خو دومره امید نه وو چې زه په اوله تېره باندې خو راغلی یم چې موږ اکثر وختونه په سبقونو کې تېر کړو موږ راغلو زما دومره امید نه وو چې دا زه دومره ښایسته علاقے او دغه دا کته سو ان شاء الله چې ابو وینې هم د علاقه به ډیره خوښ شي لکه چې زموږ خپل باندې ډیره خوښ شو او موږ مختلف ځایونه لیدلي ملم جبا او غیره او کاټور ځایونه کې موږ دې ته هغه غرواله او خپل ډیر ښایسته یې علاقه ده راغی مسول ملګر ته زموږ د خپل ځای ته خپل علاقه دی وینې را پوری کړی دی ډیره ډیره مهرباني اباد اوسې خوشاله اوسې ګرانو مینوالو هر یو سړي خپل خپل راځه د دینم ولې په بار کې زموږ په خپل مو ما چې ډیر زبردست دی ګره او
راشی چې دا چکر باندې راشی چکر ولګي دي چې خلک دې ډیر میهمان نواز او ډیر زبردست خلک ته او حکومت ته دا خلک ډیر د پښتنه کوي چې دا دې لار دا سیستم چې لارې ډېر خراب دي او وګو ارسل نظام ډیر برابر دی خو سیم لار و نهشته نو ډیر نه په دې سو کړه کې دا دې نه ګونه نه او دا ډیر زبردست ګره آباد وسې خوشاله وسې موږ دا دعاګانې به ډیر مهرباني.